بسم الله الرحمن الرحیم. دا زموږ د ریک نیټیو د کورس دویمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ انوایرنمنت سیټ اپ کوو فور لرننګ پرپس اونلی ناٹ فور ډیولپمنٹ پرپس. او ریک نیټیو پروجیکټ چې کوم دی هغه موږ په دوو طریقو سره کریټ کولی شو. یو طریقه ده ایکسپو CLI، بله طریقه ده ریک نیټیو CLI. ایکسپو CLI recommended ده for learning purpose and ریک نیټیو CLI recommended ده for development purpose. خو په دې ویډیو کې به مونږ چې کوم دی انوایرنمنت به سیټ اپ کوو په د لرننګ پرپس دپاره، او څنګه چې تاسو ته ما وویل د لرننګ پرپس دپاره به مونږ څه یوز کوو، ایکسپو CLI یوز کوو. ریک پروجیکټ کریټ کولو نه مخکې مونږ ته پکار دی چې مونږ سره نوټ JS او ویژوال سټوډیو کوډ ایډیټر وي. زه به ویژوال سټوډیو کوډ یوز کوم، که تاسو بل یو یوز کوئ نو تاسو بل یوز کولی شئ، او بیا به مونږ ایکسپو CLI انسټال کوو. نوټ JS تاسو دې ویب سایټ نه را ډاونلوډ کولی شئ، nodejs.org. تاسو که LTS ورژن ډاونلوډ کول غواړئ LTS را ډاونلوډ کولی شئ، که تاسو کرنٹ ورژن را ډاونلوډ کول غواړئ تاسو کرنٹ را ډاونلوډ کولی شئ. LTS مطلب دی لانګ ټرم سپورټ. ها چې کله تاسو نوټ JS ډاونلوډ کوئ او انسټال کوئ، ډېر ورکوټي سافټویر دی، دا دونه غټ سافټویر نه دی، تقریبا دکه 8-10 MB سافټویر دی. او سمپلی تاسو نیکسټ وکئ او انسټالیشن کمپلیټ کړئ. سپیشل کنفیګریشن د نوټ JS لپاره نه دی پکار، ځکه زه دا انسټالیشن نه کوم، دا تاسو پخپله وکئ. او بل چې کوم دی مونږ ته ویژوال سټوډیو کوډ، زه دا ټیکسټ ایډیټر به په دې کورس کې یوز کوم. نو که تاسو ما سره اګري کوئ او تاسو هم ویژوال سټوډیو کوډ خوښوئ نو تاسو دې ځای نه دا را ډاونلوډ کولی شئ. دا هم عام نارمل انسټالیشن دی. نیکسټ کوئ او انسټالیشن به فینش شي. بل چې کله تاسو نوټ JS هم انسټال کړئ، ویژوال سټوډیو کوډ هم انسټال کړئ، نو بیا راځي بیا نمبر دی د ایکسپو CLI. او د ایکسپو CLI په تھرو به موږ څه کوو، ریکټ پروجیکټ کریټ کوو. نو زه دلته ریک نیټیو لیکم. دا د ریک نیټیو ویب سایټ دی reactnative.dev. او زه په get started باندې کلیک کوم، بیا زه کلیک کوم په environment setup باندې. څنګه چې تاسو ته ما ویلو دوه طریقې دي، یو ایکسپو CLI ده، یو ریک نیټیو CLI ده. خو په دې ویډیو کې به زه څه کوم، ایکسپو CLI کوم. دا کمانډ به الې تاسو سره کار کوي کله چې تاسو سره نوټ JS انسټال وي. نو لوډ JS چې کوم دی دا لازمي دی، صحیح ده. زه دلته کلیک کوم او ټرمینل کولاوم، او دلته زه npm install -g expo CLI دا کمانډ چې کوم دی دا ما سره expo CLI ګلوبلی انسټال کی. نو تاسو ګورئ چې ما سره expo CLI چې کوم دا هغه انسټال شو، صحیح ده. اوس چې کوم دی نیکسټ سټیپ دی پروجیکټ انسټالیشن کمپلیټ شو. اوس نیکسټ سټیپ دی د ریکټ پروجیکټ کریټ کول، صحیح ده. زه دلته ځم، دلته لومبې دلته ټرمینل کولاو کوم، یا داسې کار کوم چې دا بندوم او دلته کولاوم ټرمینل، سوري ویژوال سټوډیو کوډ کولاوم او دلته ټرمینل کولاوم، صحیح ده. دا کمانډ رن کوم expo init awesome project. دا awesome project چې کوم دی دا زموږ د پروجیکټ نوم دی، صحیح ده. زه دلته نوم ورکم lecture 02، صحیح ده. زموږ د پروجیکټ نوم څه دی، lecture 02. expo CLI به موږ دپاره انیشلایز کی lecture 02 پروجیکټ کوم چې د ریکټ نیټیو پروجیکټ دی. دا پروجیکټ کریټ کول معنی یو څو کوېسچن تپوس کوي، وایي کم قسمه مطلب ټمپلیټ تپوس کوي چې بلینک کی او وینیلا جاوا سکرپټ یوز کی که نه بلینک کی، ټایپ سکرپټ یوز کی، ټیبز یي. زه دا ټایم چې کوم دی د بلینک سره ځم. دا ډاونلوډینګ او کم پروجیکټ کریټ کول دا به لکوټې ټایم ولي، نو زه دا ویډیو لکوټې پاس کوم. څنګه چې تاسو لیدی شئ زما پروجیکټ چې کوم دی کریټ شو او وایي یور پروجیکټ از ریډي. اوکې سو اوس چې کوم دی زه به CD دوی آسم پروجیکټ لیکي. زما د پروجیکټ نوم چې کوم دی هغه ډیفرنٹ دی، هغه lecture 01 دی، سوري
زما د پروجیکټ نوم چې کوم دی lecture 02 سوري نو زه لیکم cd lecture 02 زه دې lecture 02 پروجیکټ فولډر ته لاړم دې ته لاړم او بیا چې پروجیکټ چې کوم دی زه رن کوم نو زه به څه لیکم npm start okay so npm start ټیک ده دلته وګوره ما سره ډېر شي آپشنز دي چې که زه په انډرایډ ډیوایس کې یا انډرایډ ایمولیټر کې رن کول غواړم که نه زه په آی او ایس سیمولیټر کې رن کول غواړم که زه په براوزر کې رن کول غواړم که زه دا لینک چاته ایمیل کې لیږم یا دا پروجیکټ پبلش کوم صحیح ده دې سره به وروسته ګورو دا آپشن به یو په یو وایو دې ټیم کې زه چې کوم دی دا رن کومه په براوزر کې attempting to open the project in a web browser تاسو وینئ زموږ د ریاکټ نیټیو پروجیکټ چې کوم دی زما په براوزر کې رن شو او په نیکسټ ویډیو کې موږ به چې کوم دی د انډرایډ ډیوایس دا انوایرمنټ په نیکسټ ویډیوز کې به دا هم کنفیګر کوو چې انډرایډ ډیوایس باندې به دا پروجیکټ څنګه رن کوو په انډرایډ پر ریل انډرایډ ډیوایس کې به څنګه رن کوو په انډرایډ ایمولیټر کې به څنګه رن کوو دا ټول به چې کوم دی موږ ون بای ون کور کوو خو اوس تاسو لیدلی شئ چې زموږ پروجیکټ چې کوم دی هغه مطلب رن شو په براوزر کې نو دا زموږ فولډر کریټ شو صحیح ده ویډیو 0 سوري lecture 02 so thank you for watching this video